मी व्यवस्थाची मंडल लासुदेव व्यवस्थाची मंडल सर्व व्यवस्थाची मंडल मूर्ख उदशुला हसनी बसी बलानी तुझा के वाचोलो पागी बेंज में सर उलगोलो स्पकी बमूरा पासी दला पडड़ बांदी बवा उत्तला मोर वायर आ बची बवर दहरी ए मोर हाजरी मां ये वश्पर आ गए हसनी बसी दमिल मनो सर लगे चिकला राज मूर्ख उदशुला असरी बसी तंतकला स्वर को हाई कबाश मुखदाया मोर पसंद को बांधी बुदाला हसरी बसरी रहमतुल्ला ने मोर नखपल गिराम राम दिखला तनी बांधी वर तभी रम गिराम गी द मोर तले जमाद गिरे दे तेस्तर देखा जगर द ला इलाहा इल्लल्लाह वीर के जोरम दामे द मोर द खोलो पातुर बारा करते मैं जो खुशाल कई मजारी खबर داگیر رواغ استا او دمور کو دیتا ہی مانے داس کم گل را اوم گل را خمور بیم را پانا سینا بس حسنی بسی سملا سا تحجد و ٹیم شو حسنی بسی پاسی دلو او رشتہ دینا چی مور تا اوب گر لیتی دمور دا پارے دوزا بغیتی نیولی را زانی اور بانی را جاں کرے دے چی مور برا پاسی جی زبور تا او کو ور کو ما خبر خیر په حرارت باندې ګرځي نو لکه او شړې نه لوچ دا او تر ما ته کو شي هغه اخوان هغه په پاتې نشي کنه مور را پاسه ته چې را پاسه ده او بچیا ته خو ناس دي نه مور په سوس را پاسه ده نه خازو یې سر هغه له ابو برابر دې ته حاجت او سوش حسن بصری صاحب مدرسې ته روان دي ا مدرسې ته روان دي شاگردان قاری سے پشاندی شاگردان امک تراغل حسن بصری رحمت اللہ علیہ دا شاگردان ورغان وطل ورطوی شیخ صاحب بیگا خمان عجیب خوب لی دلے لے اے بچیا سخوب دلی دلے لے اے شیخ صاحب مبارکہ بیگا صاحب دی گیرو اختاروں کی دا جنت دل غلری پرتیوی وردوی بچیا الجنت تحت اقدام الامہات دا نبی علیہ السلام حدیث چی جنت کے مور اختار تا قدمونو لاند دے دا بوداگان مدن خوشا لئی چی موری سے بیلے خود زمون زلو خوشا لکو دا زامن خود زمون اما خمارا وردی او ای بابا دوارا دو بابا خود زمون دوارا لکے اسی وقت کمی سب ایسا خدای جد مخیر ناگا چی پک ایسا خانے کے خانو کے پروتی دا تبت ہو لگی انتا زرائی نہیں دے خوشحالا مور او بلا جسار در تدعاو کے اتر روان شی تازر دو پر اشتی روانی شی چی تا انتا وران کر دے ابوی در تبرا بارے تبا دیسی مال اخری خودے پر در تا اصلی مال سکے چاہی تبا خلق نے دیسی مال ورکے دا خلق بزیر کے باقا درون او قیمتی اختاری ولی اگر برکت بر چاوی اب دا مور او بلا در دعاوی نرونو عالمان خپل علم خیستہ کول واری والدین دے خوشحالی کی مجاہدین کی کچھ جہاد کی برکت اچول واری جہاد قبل اول کو اللہ واری دمور و فلاب رضا دے حاصل بھی تبلیغیان حضرات خپل سلو و میش بھی کان او سی روزا او چلپ اللہ قبل اول واری دو والدین رضا دے خپل کی او کا مولانا سے خپل درس کو اللہ قبل اول واری نمور و فلاب دے خوشحالی کی رب العالمین کی سفارش مبارک دا مرگری او دا شاگردان خوشحالی کی
زما یو درخواست دی. قاری صاحب ډېر ښایسته سړی دی، دا سړی چې استاد هم ښایسته خوند کوي، وایي زه بدرنګ یم، نو الله دې رحم کړي، ښایسته مې ډېر خوښ دی، ځکه چې عالم ښایسته وي نو ډېر خوند کوي. زه خو ډېر بدرنګ یم، د عمل په اعتبار هم او ستاسې قاری صاحب د عمل په اعتبار ښایسته دی، رنګ یې ښایسته دی، عمل یې ښایسته دی. او د دې قاری صاحب ژر ور یاد ساتي الله ته د کعبې رحم کران دی. هسه یو شعر ویل، که د نیت وي د کعبې د جوړولو، د مظلوم انسان زړه جوړ کا کعبه دادا، د قاری صاحب زړه جوړول غواړي. قاری صاحب ماته وایي، تاسې نور چې سین درته ویلې غواړي، ماته وایي وي زما دا ارمان دی چې خدای دا مدرسه ګټي. دا زموږ حال دی. هر مولا چې راګېږي مولوي صاحب څه شی خوند ورکوي؟ یاره وایي چې بس درس وي که نه، او دا سمونه او زدونه طالبان راته ناست دي او جامع ورته پړاو، یعنې که مولوي صاحب هر سپوږمۍ ته وکتل ته په جامع کې تا راته تل یو منې مازمه دې خراب دي، یعنې یو وړو پوزې به پاکې دې ته څه غواړې؟ مولوي صاحب ویلا نه مونږ دي زما دا ارمان قاری صاحب ستاسو ارمان دی. قاری صاحب وایي چې دا مدرسه دې غواړي. زه چې زنګری ته لاړم زما جومات کې و کسان په سب کې ځای کېدل او دو سو په جومات و، نو و وسو شو څوارلس، څوارلس کسان زما دننه په جومات کې ځای کېدل. نو چې کله به باران، نو زموږ یو شفیع مقتدي و، نو هغه ویل استاد جی مانچا دا د سن تریک مې خبر درته کوم، ویل استاد جی دې خلکو ته وایي چې اودس برنده کې وکړي. نو برنده وایي سم نو که نه دا وړوکې د څوارلسو کسانو کوټه به لاچی لرګي بیا چولي تریان مو زمون دا حال الله تا جاڑا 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 نبا چیان میں کے اغین اللہ رب العالمین یہ وقت کوٹا تم را چوڑا کر دے جمال او ہو دشپی با خلق ہو دو ما با تو نشپا تریئے کورے تس حیران مچا گا وقت کی تعلیم سڑے تو نشپا ما تریئے کور دا دیوالنو میں سار بھی کارا نازی ما با دیوالنو برابر کرو یوی بجی پوری با تریئے با اکڑا دا اغین اللہ بی اصلاح دا خلنا با پڑھنے وبرخ الله غوا ادمر جمعه الحمد لله چکل زما جمعه تر کو سب کو شمال الله دو سب جمعه خدایا شیخ صاحب رحمت الله علیه راو ماجد مدرسی دنیا دی نو ته جمعه سرا شر مغلیز م کدی کی والا اور اوا تشکر اخو شادی لا ہویا جمعه دنیا دی کی خود شیخ صاحب مدرسی دنیا شیخ صاحب ز اللہ ته تو وسعت راولی الحمد لله او غیرتی شاگرد بے غیرت نہیں کرے استاد نہ ہیرو ارو حضرت یادی اس عزیز الحسن شیخ صاحب حفظہ اللہ دے شیخ صاحب زوی ا مبارک جلسہ کیوں زل بیان ہو تو چت شو مچراغے گاڑا نور کر لا سن مو تو کھول کر مو مجھ میں پر کرو کہ میرا تو استاد مستاد نہ کاری کی تھا وہ سب لوگ بیچارا ہو سے زخر پر بولا خان ما خود پر بولا خان نہیں ز حقیر فقیر گنہگار شیخ صاحب زوی کینا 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 مالنا شیخ صاحب بنیاد کی خودو نن الحمدللہ اے ولس مرلون اللہ یو جری آو سب بغلی برابر کرے او جمعہ حال دی مولی شبان کا کلے جمعہ کو کلے و نیم کار کے خودے رہتا جو کمانے دے جو کرے دو کروڑا و چالیس لاکھ روپی کو لگے دے او سفونہ کو کے سورا ہے پچیس سفونہ کو کے رہا پچیس سفونه په حال کې راغل او په یو یو سب کې ستا سات کسان ځای کېږي زر ورکول دا یو حال دی د دې نه لاندې ستر کمرې او دو غټ اټخالونه الله راوسته چې په هر یو حال کې پنځه سوه طالبان درس وي وګورئ بتیس کمرې برابر شوې الحمدلله د زنانو مدرسه مین وجه صرف دا وه جما بشپ کے طالبان دا واسو او اللہ تبا میں ودرا وچ دعا او غاری یو او دویم دا چمور او پلا د مر ورز کوی د پلا روح من پدی لاس تل دی لاس باندې او د مور روح من پدی لاس تل شپ ګرونا او ولالو منګ کو پلا نے اشاره وکړه او ما لاس سر لاندې کوتا کلمہ دی ورته وی دا دنیا دا لاله او مور بیم داسی ما د مور تلو باندې خپل جبا تاسو باندې تاسو دا سیم بیجو بس اٹھا دے پر یہ ورز میں خزا ناس دوا او با دا مورش تلے ساتلو دا سی دا سی ما جنی خزر ابھی پتہ اولا لگی گی جدا کو دی مور سمرا ترکمن دے نو
بیا به خزی خامو خازما د مور قدر کول پته وته ولګیدا زما کور والا سلو زره حرام نه ترا مول مال دان سو برکت کړی دا تا زما د مور او د پلار دعا اغسته دا غره دا په وره زګ در نه خوشاله په خبره ما اسی په زو خوشاله ما خو زما د مور او پلار خوشاله نه یو خبره در تک کوم تاریخ مبارک تا دازه من اخلو کوم ځای چې موږ وزنګ له مال خو پته نشته زه ورته اخلو په دعا باندې به اخلو یو او په اعمال به اخلو دعا شپکی الله ته وجاړي چې الله تا قاریش زمانہ خو یو دولی شزه کې مسلم لي قبر وای او یو کړي به دام شپکی وای او زموږ پیرو دا په دې نومه مدرسه څنګه یو خدایا یا الله دا په دې نه دواره سات ته اوي چې په هغه کارخانه کې دې ته می خخت برابرې د حقیقي نو یا الله دا کارخانه کې زموږ په سلو قبول کړي یا الله زموږ دولت قبول کړي اراده مو شک نه دتور عايزه به خوشاله وي ان شاء الله لازره برکه خدای خوشاله کا ورون چې چا د استاد رضا نه کولې قسم په خدای چې الله جل جلاله قیامت کې ولا غو رضا نه کوي ان شاء الله نو قاری سره به خوشاله مدرسه به ورته راټا او اړي به تعاون کو ان شاء الله او زه ته وسانه کوي کو ته مرګرو داسمه کدا سه حساب کې چې سو رسمه کا قاری سره ته اخلې اړي په کې داسه سوچو کې سو په کې د اخرت کې ذات او بنگلا یو کوټه اخلم د تمنګ او تاسو یو یو بنگلا په مری کې په کار د وړي کې باندې شو او یو دند سرحد کې په کار د خیبر پختونخوا کې د مری نه بدل کرا شو یخنه او ګرمي موسم والا بنگلا وړو په نه وړو جنت کې داسې بنگلا در ته ملاوي کې عزیزانو په ډیر لږ قیمت باندې چې هغه ګرمي کې وا او استاد طبیعت برابر وي یخنه کې او استاد طبیعت برابر دا بنگلا خو خراب د ټول خو خراب لا سره برګه زما ته بیان دعا ده یا الله خدای دې قاری صاحب مبارک ارمان له پوره کی مدرسه ورته غټه کی د اعمال مرکز وګرځي خدای زمو ار یو مدرسه لرو په دې مخه پکې خیر ته خدای دې فقیر مولا مسجد جامع دعا غواړم یا الله زمو ار مدرسه د دعوت مرکز وګرځي زمو ار مدرسه د صحیح پیرانو حقا وګرځي یا الله زمو ار مدرسه د جهاد تربیت مرکز وګرځي الله زمون ار مدرسه د قوم د خیر د راټول را کړو الله یو عظیم مکان وګرځي الله دې قوم د وجود پاره د علم د ستکري عالی شان مرکز دی وبند وګرځي یا الله زمون د دیوبند په مدارس او اخلاص ته مدرسین او کوم اخلاص ته الله مون کې او قاری سر کې اخلاص راولي او دا سوره چې ولاړ دی او ناس دی یا الله دا ټول خدایا د امام الانبیاء په محبت خسته کی د نبی علی السلام په سنت وی خسته کی د دوی بچیان نه کار کی مونږ والدین خبر او پرلو خیر ده درخواست وکم یو څو چې ته لاړ شي څه سوال خو کوي کنه الکه وی زما می ورزو ته پندا دا چې د چا نور او پلار ته ناراض دي هر مو عل قمر رضی الله عنه نه وی خلق نه یو نن چې لاړی د مرور مور د خپه مور لاسونه خپل کوي د خپه پلار خپل کې ګیر خپل کې لاسونه خپل کې مورې ما معاف کا بلارا ما معاف کا کتا معاف نه کړم نه رجع قبليږي نه به موس قبليږي نه به جهاد قبليږي نو مورې ما معاف کا بلارا ما معاف کا یا الله تاسو موږ ټول عفو فرمایي جناب شيوخ بزرگان دین علما را روان دي الله خير او عافيت سره را ولي الله دې ټول ارمانې نو پوره کړي او خدایا زمون داس به تو چر ولي خدایا داسې مراوي چې دا مدرسه غټه دا مدرسه غټه راته وو خیر رب العالمین الله ته موږ ټول پاکر او خدا کلمه د سبح لا اله الا الله مرګره مې دوه کوشش نه کوي